جهالت لنجا لك خلق هو نواقف دي تاسو غوري طول دنيا غوري لك خپل ځان یو طرف ته لك سات طرف باقي دنيا ته غوري نه قران نه خبر دي نه پیغمبر نه خبر دي مون کم نه قران نه خبر دي مون کم خپل پیغمبر پیجن صرف دا خبر کوما ليسد عن سبيل الله نو پکار دای چې نن لك مسلمان لك راوي خپلم د الله پلار کې الله لا روني الله پلار روان او خپل جن الله د پاره خاص کی او دا ډیوټي جدد د پاره الله پاک حواله کړی دا كنتم خير امه اخرجت للناس تاسو یو بهترین امتی اے مسلمانانو ما تاسو نور خلقو د پاره جوړ کړی تاسو بده نه کې حکم کوي د برای نه خلق من کوي الله باندې بس تاسو ایمان وکذالک جعلناکم امه وسطا لتكونوا شهداء علنا لکه پکار نن مسلمان لدا پکار دي چې دې پخپلم د الله لار واخلي او نور خلقم د الله لار دیتا اوس مسلمان لګي دلې دي چې اغا نه د الله لار غستو ته تیار دي او د تخلق ګوري نو غیم توبه وباسي چې مسلمان داسینو زهو کافر خیم.